السلام علیکم. زه فواد بادشاه. زمونږ هغه شان دی ډومین 3 دی او مونږ لګیا یو په هارډویر رایټ ناو. نو نن چې زمونږ ټاپک دی هغه به یي په بفر اوورفلو باندې، او دا یو اټیک دی، دا یو قسم ایشوز ده، دا د ټول نه کامن دی نن سبا، او مونږ په کار دی چې مونږ په دې ځان پوهه وکړو چې دا بفر اوورفلو چې دی دا څه شی دی. ګوره اوس راځه ډایرکټ ځم د ارګنایزیشن ته وننوځم کمپیوټر ته، بیا به واپس راوځم دلته دې سیډي ته، ځکه چې نن سبا ډېر زیات یو اهم دی او کامن دی. نو اوس په دې ارګنایزیشن کې زموږ سره چې دی نو نیټورکینګ دی دلته، او دا نیټورک چې دی نو دا باقاعده کنیکټ شوی دی د کمپیوټر ته، او دا کمپیوټر چې دی دا په اپریټینګ سیسټم باندې چلیږي، مطلب دا چې او ایس دی، په دې کې دننه اپلیکیشن دی، هغې په تھرو باندې دا چلیږي، او بیا په هغې کې دننه زموږ سره چې کوم دی په دې کمپیوټر کې هارډویر دی. موږ په دې باندې بحث وکړو چې مدر بورډ څه شی دی، سی پی یو څه شی دی، او مختلف میموریانې چې دي. ګوره دلته موږ په دې میموریانې باندې ګپ لګولی او لږ بحث کړی و. په زموږ سره چې ریم دی، رام دی، پی رام دی که نه، ای رام دی، دا ډېرې مختلف میموریانې دي، او په دې مختلف میموریانو کې مختلف قسم ډیټا چې هغه سٹور کیږي او په مختلفو طریقه باندې سٹور کیږي. مطلب دا دی چې اوس اگزامپل دا دی چې یو کس دی هغه پنجابي وایي او بل کس دی چې هغه پښتو وایي، او دواړه د یو بل په جمع نه پوهېږي، خو پوه شوې دوه سړي دي او دواړو ژبې بدلې دي، دغه شانتې میموریانې دي زموږ سره، خو دواړه چې دي دا هیومن کې راځي، نو یو شانتې دي. نو زموږ سره دا ټولې میموریانې دي، په هغې کې زموږ سره پنجابي جدا ده، پښتو جدا ده، او د هر یو جدا جدا کلچر دی، د هر یو جدا جدا مخې ته خپل یو رسم رواج دی، هغه فالو کوي، روان دي. دغه شان زموږ سره بیا هارډ ډسک دی، هارډ ډسک کې جدا نمونه موږ سره دا ډسک والا چې کوم هارډ ډرایو دی، نو په دې کې جدا قسم ډیټا سٹور کیږي، د دې جدا سپیډ دی، او په دې نه به څنګه راځي، د دې لپاره جدا ټیکسټ دی. زموږ سره بیا سالډ سټیټ دی، په سالډ سټیټ هغه چې دا هغې کې دننه زموږ سره بیا بستونه دي، د هغې په تھرو باندې ډیټا چې د لایټ په تھرو باندې ګرځي. نو دغه شانتې دا ټول زموږ سره هارډویر شوی. اوس ګوره چې کله هم اپلیکیشن وي، او اپلیکیشن مطلب دا دی چې یو اډاپ فوټوشاپ شو، یا پینټ شو ستاسو په کمپیوټر کې دننه که نه، یا پاور پوینټ شو، ورډ پریس شو، وټ ایور اپلیکیشن شو، هغه چې دی هغې سره تاسو دا ماوس چې دی دا کنیکټ کوي کمپیوټر ته، بیا کیبورډ کنیکټ کوي، په هغې کې چې تاسو کوم انپوټ کوئ هغه باقاعده د فزیکل مدر بورډ ته راځي، د دې نه په بسونو په تھرو باندې د سی پی یو په تھرو باندې دا لاړ شي هغې میمورۍ ته، میمورۍ ریم کولاو شوی دی، یا پرمننټ چې هغه اپلیکیشن انسټال شوی دی په سی ډرایو کې، سی ډرایو چې دی هغه په هارډ ډسک کې دی، او اوس چې تاسو اوپن کړو نو هغه په ریم باندې چلیږي. نو دا ټول جدا جدا یو قسم میموریانې چې دي هغه سټیک کېږي او بل ځای ته ځي. anyway و زمونږ سره دی خوا راځي بفر اوورفلو اټیک. دا ډېر زیات یو کامن دی د سافټویر انجینیرینګ په سافټویر ډیولپمنټ پروسس کې. کله چې هم سافټویر یو خبر ته کوم، دا ټول هارډ ډرایو نه دی، دا هارډویر چې کوم دی، هارډویر چې کوم دی دا ټولو کې دننه سافټویر انسټال دی. پوه شوې، دا په سافټویر نه بغیر نه چلیږي. سافټویر چې دی هغې د سافټویر او د هارډویر په منځ کې اے پی آی ورته وایي، اپلیکیشن پروگرامنگ انټرفیس، په هغې به وروسته بیا ګپ شپ ولګو انشاءالله. هغه اے پی آی چې دی دا یو برج دی، دا یو سافټویر چې دی لاجیکل سافټویر چې کوم دی هغه ته فزیکل هارډویر سره ټچ کوي او یو بل سره کمیونیکیشن کوي. دا بیا انشاءالله موږ په نیټورکینګ ډومین کې بیا بحث کوو په لیئرز باندې، چې زموږ سره لیئرز کوم دي، د نیټورکینګ لیئرز چې کوم دي که نه، لیئر 1 لیئر 2 لیئر 3 لیئر 4 5 7 اپلیکیشن لیئر پورې موږ په هغې بحث وکړو. دا ټول دا ډیټا د دې هارډویر نه راځي. مین مقصد د دې څه دی، سی آی ایس پي دا څه نه غواړي چې تاسو پروګرامنګ وکړئ، یا تاسو مطلب دا دی چې هارډویر داسې زده کړئ چې بس تاسو مطلب دننه بس یې زده کړئ پېژنئ، نه، تاسو ته پوهه کوي چې دا بفر اوورفلو دا اټیک کیږي، او دا ولې کیږي، د دې څه وجه ده. ګوره بفر اوورفلو چې دی دا یو قسم vulnerability کیږي کله چې هم د سافټویر ډیولپر چې دی دا سافټویر ډیولپ کوي، او د صحیح د میموریانې چې دي دا کوډ داسې په طریقه ونه کړي چې یو سیټ ته. اوس ګوره اوس هیومن و، هغه تاسو له یو اګزامپل داسې در کوم چې تاسې پوه شئ. ورګه
یو سړی دی د پنجابي چې دی د پنجابي په کور کې پیدا شو نو دی پنجابي وایي د رسم رواج ټول د پنجابیانو بشنتي شو دی یو پیدا شوی دی د پروګرامنګ چې دی دلته پیدا شو نه د پروګرامنګ یو پنجابي غوندې په دې کې پرته ده دغه شانتي پښتون دی چې پښتون په کور کې پیدا شو ټول به پښتانه وایي د هغو رسم رواج څه چې خوی موی دی ټول په پښتنو بشنتي دا پروګرامنګ په دې کې ټول د پښتنو دی اوس که یو د پنجابي زوی دی هغه د پښتنو په کور کې پیدا شو او لس کاله هغه هلته وخت کړ او بیا راشي د پنجابي په کور کې او دا داسې میکس کېږي را میکس کېږي دا بایي دا سړی چې دی دی به ګورئ اخوا دی خوایي مطلب دی به پوهېږي په دواړو باندې خو دا به وي چې مس انډرسټینډینګ او کمیونیکیشن دا شیز نه به کې ډېر زی راځي ځکه چې دی به کنفیوز یاره چې زه کوم ځای ته زما څوک کم یو پیرنټس فالو کوم یو شی انیوی دغه شانتي دا بفر اوورفلو دی بفر اوورفلو په کمپیوټر کې کله چې هم دا ډیولپر دی سافټویر ډیولپ کوي دی له خباغی د پکار دی چې دی د میموري چې کوم استعمالي دا سافټویر په کومه میموري باندې ورولي یا سرور یا هر نمونه شي هغه لپاره خاص سپیسیفیکلی دا سافټویر تیار کی او برابر دا انپوټ چې دی دا د برابر کی واز فار ایگزامپل بفر اوورفلو یو ډیټا بیس دی یو سافټویر دی هغې ته څوک لاګین کوي په هغې کې دننه اوس موږ لاګین مه کوه ډیټا بیس ته او موږ ډیټا بیس کې یو کویري غوندې کي هغه ورولو او موږ ورته ووایو چې give me a pink color pink color iPhones نو وس په هغه خط باقاعده موږ په هغې کې سی پی یو دی میموریانې دي هغې کې دننه زموږ سره چې دي رجسټرز دي سټیکس دي او څه دی ریټرن پوینټس دي او نور میموري کم کوډ چې دی هغه ټول په هغې کې دا میجیک وشي هغې ته لاړ شي هغې کې انسټرکشن دي هغه فالو کړي د هغې نه بعد موږ ته آوټپوټ چې دی هغه راوباسي او موږ ته ووایي چې دلته 15 پینک آیفون پراته دي اوس که په هغې کې 15 نه و نو بیا موږ ته وایي چې څو دي که نه دغه شانتي دا انپوټ وي خو اوس په موږ چې پینک لیکو نو اوس که موږ اورنج ولیکو کېدای شي څه پکې نه خو اوس دا اګزامپل دغوټې بدل لاړو خو بل اګزامپل در کومه چې ووایي چې نیم چې کوم دی فرست او لاست نیم چې دی هغه به په لیټرز کې وي ښه لیټرز اے بی سی کې وي الفابیټس وي اوس په دې کې کیریکټر چې کوم دي او میټا کیریکټر چې ورته کوم وایي که نه دا هیش او پاونډ او دا سلیش او بلیش او دا ټول چې یو ځای کې میټا کیریکټر شو او یا دا نور نمبرې شوې اوس په نوم کې به وایي نمبر او میټا کیریکټر چې دا نه استعمالوي نو ډیولپر چې کوم دي د له ښه باقاعده پکار دي چې د داسې د انپوټ استعمال کړي چې څوک د نیم په ځای کې انسي لیکي هغه د سره کار هم نه کوي مخې ته بلاک کېږي نو دغه شانتې موږ دا ډیولپر چې دي ښه باقاعده دا سافټویر چې کله ډیزاین کوي د هارډویر ته د له پکار داسې ده چې په داسې طریقه باندې دا سافټویر ولیکي چې هر یو میموري ته چې کوم دا فایل دا سپیس راځي چې دا ټیکس چې کوم دی چې دا ښه باقاعده راشي او دا اوورفلو نشي اوس ګوره اوورفلو څه ته وایي اوورفلو مطلب یو سیوا ګوره دا اوبه ده دا د بالټي ته راځي دا مې د ویب سایټ نه هغسې او اوبه چې دا اوس موږ دا ډیولپر به ته ولیکي چې په دې بالټي کې به دا اوبه د دغې سره پورې او د دې نه بعد به دا بمبه چې دا اټومیټیکلی بندېږي که دا بند نه شوه نو دا بالټی چې دی دا به د اوبو ډک شي دا کوم ټاپ چې دی دا به د اوبو ډک شي او دا اوبه چې دی دا بهر ته وځي او کله چې هم بهر ته ووته نو بیا ډیفینډ دی که ستاسو میموري دغه شانتې دا اټیک یې پرې راولېږلي اوس ګوره دا په سرور باندې دی په سرور باندې دلته ښه باقاعده کمیونیکیشن کوي ټي سی پي په ترو باندې خو چې نور هم څه کوډونه دي هغه ما راونغسل تا چې ته ورولي نو دلته هغه اوورفلو شي او هغه بیا داسې چې هغه ښه باقاعده د هغې بریک ډاون وکړي یا سرور چې دی ډاون شي یا د هغې نه انفارمیشن چې دی هغه راوځي نو دغه شانتې دا اوبه چې ده دا په دې بالټۍ کې پکار وه یا په دې ټیپ کې پکار وه که نه په کوم ځای کې تاسو اوسېږئ جیوګرافیکل لوکیشن کې دی چې تاسو ته څه نوم وایي موږ ورته په سوات کې بالټۍ وایو په سوات کې هم نو کېدای شي زموږ په کوم ځای کې زه اوسېږم هغه ځای کې زموږ بالټۍ وایو خو کېدای شي په سوات دی غټ نه کېدای شي نور ژبه کېدای شي نور نومونه ورته وایي بالټۍ یا ټیب وراېور نو دا ټیپ چې کوم دی په دې کې دا اوبه ده نو دا اوبه چې بهر ته راووته نو دا اوبه چې ده لیک شوه دغه شانتې زموږ سره په میمورۍ کې ډیټا او دا ډیټا چې ده په دې باندې چې بفر اوورفلو ورولي نو د هغې نه ټوله ډیټا چې ده هغه بیا لیک شي وځي د هغې انټیګریټي ختمه شي دغه شانتې موږ له پکار دي چې دا
بفر اوورفلو منګه سټاپ کو په ویلډ انپوټ باندې. ویلډ انپوټ مطلب دا دی چې د بالټین نه سیوا دا اوبه ځینو دغه ځای باندې وردېږي دا بمبه که نه دا بمبه به هر څه ولړي. دغه شانتې په دې کمپیوټر کې دا کوډونه یو انپوټ ویلډ چې کوم دی دا یو قسم د دې لیمټ دی که د دې نه سیوا کېږي نو زمونږ هر شی مطلب دا سټرکچر چې کوم دی د ډیټا هغه به خراب شي او د کمپیوټر د میمورۍ نه به ټوله ډیټا چې دا هغه بهر ته راوځي او بیا مطلب دا دی چې ختم شي. یو قسم انپوټ مطلب دا دی چې تاسو یو د حد نه سیوا ریکویسټ د میمورۍ ته وشوي نو دغه شانتې موږ له پکار دا دی چې موږ میموري کم لیمیټیشن باندې موږ پوه شو او د هغې په ترو باندې مطلب دا دی چې بیا هغه هارډویر چې دی هغه موږ سیکیور کړو. ځکه اوس دا زموږ سره ګوره میموري ده د میمورۍ نه بعد زموږ سره دا کمپیوټر دی. د کمپیوټر کې سافټویر او هر شی چلیږي. دا کمپیوټر چې دی دا خو باقاعده بیا کنیکټ شوی دی د دې کلاوډ سره او د دلته د راوټر سره د دلته د نور مطلب د پوینټ اف سیل پرنټر که دا کمپیوټر کار کوي هر څه به کار کوي. که دی کار ونه کړو دا کمپیوټر چې دی به شټ ډاون شي. که شټ ډاون شو دلته بیا که څوک موږ ته سره لیږي هغه به کار نه کوي نو هغه نیټورک هغه کم ټرافیک چې دی به راځي او دلته به ختمیږي. نو موږ سره دا کمپیوټر بیا جوین شوی ټچ شوی دی د بره د سیټیلایټ کنیکشن سره. د هغې نه بعد زموږ سره نورو کمپنیانو سره ټچ شوی. دا کمپیوټر ډېر زیات لازمي دی او دا په دې باندې کېدی شي د بزنس یو غټ کار راماني او کېدی شي دا چې دی دا کمپیوټر کمیونیکیشن کوي د دې وایرلیس انټاینا سره. هغه وایرلیس چې دی دلته راځي د دې نه بیا دلته څه شو دلته دې ډرون سره کنیکټ کوي او دا ډرون چې دی دا د یو بل ځای نه سړی چوتوي او ګرځوي ګوري. دغه شانتې زموږ سره بیا دلته تاسو ما وایي میلیټري سره دې کانټیکټ کوي که نه. دا کمپیوټر په ډېرو ځایونو کې چې دی کاروبار کوي. نو زمونږ په دې کمپیوټر کې چې کومې میموریانې دي هارډویر دي په هغې کې دننه کوم سافټویر موږ انسټال کړي دي ډیولپر له ښه باقاعده پکار دي چې په دې ځان پوه کړي. ځکه چې دا کمپیوټر چې دی دا مین غټ یو شی دی. د دې کمپیوټر په ترو باندې دلته زمونږ غونډه سکیډا کنټرول سیسټم چې دی څه ورته وایي ګوره هغې ته ویلی کېږي انډسټریل کنټرول سیسټم چلیږي. دا ټول تاسو دلته اینئ دا ټول د کمپیوټر سره ټچ دي. که یو بفر اوورفلو په یو کمپیوټر کې ورغی هغې به ټول هر شی چې دی جام کړی به بیا به کار نه کوي. اوس ریسنټلی د ټیکساس کې یو کمپني ده دلته اویل کمپني ده اویل ریفاینري چې ورته کوم وایي هغې باندې اوس یو رینسم اټیک شوی دی. څوک وایي چې د کوم ځای نه دی انیوی خو هغه تقریبا چې یو 14 سټیټس ته په امریکا کې د ټول نه غټه پایپ لاین دی هغه اویل شپ کوي یو بل ته مطلب ټرانسپورټ کوي هغه شټ ډاون شوی دی. نه کمپنۍ اویل چې دی هغه نشي ورتلی نو هغه په ټینکرو په ترو باندې وړي. ټینکر ګوره څومره ټایم هلي نو هغه نو اوس ټول اویل دلته ګیس ګران شوی دی. په دې ګران شوی دی چې ځکه هلته په هغې باندې اټیک شوی دی. اوس موږ ته دا پته نشته یو 2-3 هفتو کې به د هغې رزلټ راوځي او انشاءالله زه به بیا تاسو ته په هغې باندې یو سمري ویډیو وکړم چې هغه څه نمونه اټیک و او د هغې څه داسې غټ نقصان ده. خو نور موږ ته پته ده خو چې دا څه نمونه اټیک و کېدی شي هغه بفر اوورفلو په ترو باندې شوی. کېدی شي هغه نور داسې غټ اټیک و چې هغه ویکټر استعمال شوي دي په هغې کې زموږ سره چې دي. کېدی شي د هغه موبایل ډیوایسز باندې شي نیټورک باندې شي یوزر په ترو باندې شي یا ایمیل باندې ایمیل راغلی یا ویب اپلیکیشن سره ډاونلوډ شوی دی یا کمپیوټر ریموټ اکسس یې کړی دی اوس ریموټ څه شی ډاونلوډ کړی دی او هغه د دې اویل ریفاینري چې کومه ده هغه ډیسیبل شوي ده. دغه شانتې زموږ سره دا بفر اوورفلو چې کومه ده د دې لپاره زموږ ښه باقاعده زموږ ته سافټویر چې موږ کله ډیزاین کوو راغوي موږ له ښه باقاعده پکار دی چې موږ سیکیورټي په هغې ټایم کې سخته والو. که موږ سخته او سیریسلی وانه غسته نو زموږ وروسته چې کوم د سیسټم موږ بیا ډیپلوی کوو په کمپنۍ کې ارګنایزیشن کې د هغې به ډېر زیات نقصانات دي او که په هغې باندې داسې یو اټیک وشو نو هغه اټیک په ترو باندې هغه ډیټا چې دننه په هغې کې کومه ده هغه یا ان اویلیبل شي یا انټیګریټي د هغې لوز شي. سی آی چې ورته کوم وایي پوه شوې کانفیډنشیالټي انټیګریټي اویلیبلیټي. نو دا زموږ سره و بفر اوورفلو په ډېر یو اسانه طریقه مې درته ووایي. انشاءالله چې تاسو امید کوم تاسو به پوه شوي که نه وئ نو بیا مطلب نور خپله سټډي پرې وکئ او بیا په فیوچر کې خیر نور په دې د دې کلاس نه زه دمه شم انشاءالله د خیره بیا به نور په دې شارټ ویډیوګان زه راغومه 1 to 2 to 3 منټس په هغې باندې بیا تاسو ته اټیکونه چې کوم دي په هغې بحث من کوو. خو مخکې کوشش دا کوئ چې تاسو ځان په دې باندې پوه کړئ ایون که دا 14-15 منټس ویډیو ده دا ډېره زیاته لازمي ده چې ځان پرې پوه کړئ. که تاسو
وای چې زه دا ویډیو ګورم په ایچ ډي کې نو یوټیوب چینل هم دلته شته ښه باقاعده په یوټیوب چینل باندې موستلی ټول ویډیوګانې چې دي هغه اویلیبل دي او فیسبوک باندې ډېر وروسته اویلیبل کېږي فیسبوک باندې 2 یا 3 ویکس بیهایند نو فیسبوک یوټیوب باندې تاسو یوټیوب او ویب سایټ باندې دا ویډیو چې دي دا ټول به اویلیبل دي ان شاء الله ګورو بل هم یو میسج به یو شارټ اونده کې ورکوم زمونږ پښتانه چې څوک دي هغه چینل دي او چینل دي چې ایجوکیشنل چینل دي هغه ماته وایي زه به تاسو له فری ایڈورټایزمنټ چې دی هغه به زه په خپل ویب سایټ باندې هم او فیسبوک پیج باندې به تاسو له فری وکم اونلی فری بدای چې تاسو یا ویډیوګانې یا تاسو ایجوکیشنل ته چې سره غوي او د پښتنو خلکو سره شیر کوئ نو زه به تاسو لپاره فری ایڈورټایزمنټ چې دی هغه کوم کاغه په اردو کې یا په انګلیش کې ونه بیا ام سوري I'm not gonna do it